لاست ویډیو کې موږ دا کړو چې دلته کې د یو یوزر چې کوم دی ریکارډ موږ دلته کې ځان ته پرنټ کوو. که زه راشم پلیئرز ته او زه دې یو پلیر دغه ویو کم نو دی په 4 ګیمز کې حصه اخیستې. که زه بیا راشم دې یو پلیر ته دا ویو کم نو د پلیر نیم او د پلیر NIC د یو گیم هم نشته تر اوسه پورې. که زه داسې کار وکړم چې دلته څه گیم اساین کړم نو هغه گیم دلته کې راغی گیم ایډیټ سکسسفولي. که زه دا سیم گیم 9 نمبر دوباره اساین کوم او په کنفرم باندې کلیک کوم نو ماته به ایرر ښایي. ټیک ده چې زه کله په ډیلیټ بټن باندې اوس دلته کلیک کوم نو دې ځای نه به گیم ډیلیټ کیږي. دا به زه دغه کم د دې نه به زه دا موډال ختم کړم. د دې موډال ماته ضرورت نشته. دې کې زه ایډیټ آپشن نه ایډ کوم. که تاسو ایډ کول غواړئ نو ایډ کولی شئ ورته. زه به پکې دغه آپشن سکیپ کړم. ټیک ده او دغه ایډیټ ایوارډ دغه موډال چې کوم هغه مې دې ختم کو او د دې بټن په ځای باندې به زه دې ته کلاس سمپل کلاس ایډ کړم. دا به ترې هم زه لرې کړم ځکه دې نه اوس موډال ختم شو. دا کلاس به ترې هم زه لرې کړم او دې له به زه href په ورله ورکړم. href کې به دې ته دا ولیکو چې ډیلیټ ده. ټیک ده او دا کلاس په ورله چینج کو. دا به کو چې ډینجر اوس بټن ډیلیټ کېږي او اوس په دلته کې دې ته href کې ولیکو چې includes handlers او زم چې DELETEPLAYER game.php and PNIC is equal to the game ID با هم پکاریږي. بالکل صحیح. PNIC is equal to get PNIC and GID is equal to game GID. په دې حساب باندې به زه ډیلیټینګ کوم. که زه اوس دا ریفریش کړم نو دا ډینجر شو. کله ما په ډیلیټ باندې کلیک کو د دې پیج ته راغی. دا پیج لا نشته. دا پیج به زه داسې کار وکړم چې دا به زه کاپي کړم او دلته به راشم هینډلرز ته او د دې نه کوم ډیلیټ آیټم والا چې دی دا به زه کاپي پیسټ کړم. دا به زه ریفریش کړم. دې به زه نوم ورکړم. دا د دې نوم شو. ټیک ده او if is set PNIC چې دا ویلیو سیټي and is set GID. ټیک ده نو بیا به چې delete from player game where PNIC is equal to ID and where به زه داسې کار وکړم where GID where PNIC is equal to PNIC and GID is equal to game ID. ټیک شو. کویری به پریپیر شي او بیا به دلته کې دې ته ویلیو پاس شي. PNIC کې به ګیټ کې دا راشي. GID به دا راشي. که فرض که دا ډیلیشن سکسسفل وشو نو دلته کې دا کوم ویریبل چې دی یو دا ویریبل په یوز کې دی او یو دا ویریبل په یوز کې دی نو په دې کې به مونږ ویلیو سټور کوو. دا د سکسس دپاره شو او دا چې دی دا د ایرر دپاره شو. او چې کله ډیلیشن سکسسفولي وشي نو دی به بیا کم پیج ته ریډایرکټ کوو. هغه ریډایرکشن والا لینک چې دی ریډایرکشن والا لینک به زه کاپي کړم د دغه نه. دلته کې دا اپډیټ کا ایډ پلیئر گیم څه شو ایډ پلیئر گیم د دې نه دا URL دی. دې ته به زه ریډایرکټ کړم. ټیک ده. ډیلیټ پلیئر URL به چینج کو. دا به کو
and PNIC is equal to په get باندې ورله اوس راشو get PNIC ټیک ده دا شو او دلته کې به بس په دې کې نور څه نشته دلته کې به زه ولیکم چې game player game deleted successfully او دې ته به زه ولیکم چې player game not deleted او دا به زه اوس ریفریش کړم نو پلیر نه گیم ډیلیټ شو دته به زه بیا گیم اساین کړم گیم اساین شو بل گیم ورته اساین کړم بل گیم ورته هم اساین شو ډیلیټ مې کو نو پلیر نه گیم ډیلیټ شو نو دې سره زموږ دا کم دغه چې و څونه اپریشن چې په دې کې هغه پوره شو او اوس که زه دې نه واپس لاګ آوټ شم نو لاګ آوټ سکسسفل